یو ځل بیا سلامونه کتونکو. په نن ویډیو کې تاسو ته درښایم چې SIV ته څنګه نوم لیکنه کیږي د SIV پروګرام لپاره. څوک کولی شي ورته نوم لیکنه وکړي او کوم اسناد ورته پکار کیږي، کوم ځای ته لیږل کیږي، کوم ایمیل ته لیږل کیږي، کومې فورمې ترڅنګ ورسره ډکیږي او په ایمیل کې څه لیکل کیږي، له سره تر پایه ټول تاسو ته تشریح کوم. پاتې د نوي زه امیر شاه یم. زموږ د SHAHtech په نوم چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. زموږ چینل کې همداسې نورې ویډیوګانې هم شته، تاسو کولی شئ زموږ چینل نه لیدنه وکړئ، لکه د P2 په اړه، د امریکا د عاجل ویزې په اړه، ډي وي لاټري په اړه، پاکستان ویزا ده، برازیل ویزا ده. ټول ویډیوګان دلته پیدا کولی شئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې کړنجی هم کېږئ ترڅو زموږ د آینده همداسې ویډیوګانو خبرتیا ترلاسه کړئ. نو تر ټولو لومړی راځم SIV ته څنګه نوم لیکنه کیږي. په یو بروزر کې نوشته کوو افغان SIV پروګرام. صحیح ده. افغان SIV پروګرام چې ګوګل کې نوشته کو دغه لومړنی سایت دلته لیکل شوی دی travel.state.gov. دا د امریکا دولتي ویب سایټ ده. په دې باندې مو چې کلیک وکړو دغه نه وروسته دلته د SIV په اړه ټول معلومات موږ تاسو ته راځي. سمه ده. دا ټول زه تاسو ته نه تشریح کوم، فقط هغه خلاصه تاسو ته وایم. لکه دلته چې هر تغیرات پکې راشي، دلته په اول سر کې تاسو ته نوشته کیږي دلته امپورټنټ نوټس دی او دلته لاندې نور بعض نوټونه دي. تقریبا ټول 15 سټپه لري. د دغه خلاصه ما تاسو ته ویل چې ټول خلاصه تاسو ته تشریح کوم. دلته لاندې چې راشي دلته په دې ځای کې هم د ټول مکمل د دې تشریحات انټروډکشن ټول مکمل په دې کې لیکل شوی دی. سمه ده. دغه یو فرمه ده، په دې کې ټول مکمل لیکل شوی. خو ما تاسو ته ویل چې زه فقط خلاصه درته وایم. صحیح ده. راځو چې کوم اسناد ورته پکار کیږي د SIV لپاره. دغه یو څو اسنادونه ما ترتیب کړي. تقریبا ټول 7 دانې اسنادونه دي چې هغه ضروری دي، باید تاسو ولرئ ټول مخکې له دې چې تاسو SIV ته اپلای وکړئ. نو په اسنادونه کې تر ټولو لومړی راځو بایوګرافیک ډاټا ته. خپله باید یو لنډه بایوګرافیک ډاټا ولیکئ. سمه ده. لکه دغه نمونې په توګه زه تاسو ته درښکاره کوم. ګورئ دلته خپل نوم ولیکئ، خپل میډل نوم، منځنی نوم ولیکئ، بیا آخري نوم، تخلص ولیکئ. دغه نه وروسته بل کوم نوم یا تخلص مو کوم ځای کې کارولی هغه نوشته کړئ. د مور نوم ولیکئ، د پلار نوم ولیکئ، بیا نیشنلټي ولیکئ، یعنې کوم ځای یاستئ، پاسپورت نمبر، تذکره نمبر هم سره ذکر کړئ. صحیح. دلته زما تذکره نمبر هیر شوی دی. بیا د زیږیدنې نیټه ولیکئ. دغه نه وروسته د زیږیدنې ځای ولیکئ، خپل جنسیت ولیکئ، د واده شوي یاستئ که نه هغه ولیکئ. دغه نه وروسته ټلیفون شماره او خپل ایمیل ادرس. لاندې بیا ورسره د خپلې وظیفې موقعیت ولیکئ او لاندې تر ټولو آخر کې د اوسېدو اوسنی ځای، یعنې تاسو کوم ځای کې اوسېږئ. سمه ده. دغه بایوګرافیک ډاټا مې چې ولیکه د نه PDF جوړ کړئ. سمه ده. دغه نه وروسته دویم بیا تاسو سټیټمنټ اف تریټ لیټر ولرئ. صحیح. دغه تهدیدنامه، یعنې یو خلاصه تاسو باید نوشته کوئ چې تاسو ولې د ویزا ته اپلای کوئ، تاسو ته مشکل څه ده او کوم خطر سره تاسو مخامخ یاستئ، کوم کارونه هم کړي. داسې یو خلاصه یو بیان نوشته کوئ. خپل نوشته کوئ. پام وي چې خپل نوشته کوئ، د بل چا مه نقل کوئ. سمه ده. خپل بیان نوشته کوئ. هغه که په هر څومره تاسو ګرامري اشتباه ولرئ که نه ولرئ، یعنې په دې پسې مه ګرځئ چې دا څنګه ده څنګه نه ده، ګرامري یا لغاتونه څنګه دي. خو مقصد په خپله خوښه خپل یو بیان نوشته کوئ، هغه تر ټولو بهتره راځي. سمه ده. لکه دغه یو نمونه زه تاسو ته درښایم چې سټیټمنټ اف تریټ باید عنوان ولري. دغه نه وروسته دلته یو بیان نوشته کوئ چې ما فلانی کار کړی او زه SIV نه دغه ریکوست لرم چې زما پروسس کې ولې. دلته لاندې دلیل ولیکئ چې له دې تاریخه تر دې تاریخه ما کار ورسره کړی ده او زه له دغو مشکلاتو سره مخامخ یم، داسې یم، فلانی یم. دغسې ټول مکمل خپل بیان پکې نوشته کوئ او دغه نه وروسته دا پرنټ کوئ. چې پرنټ مې کو لاندې باید حتمي ده په دې باندې تاسو امضا وکئ. صحیح ده. لاندې خپل نوم نوشته کوئ، نوم نه لاندې امضا وکئ، بیرته سکین کړئ. صحیح ده. دا اسنادونه ټول زه تاسو درښایم چې بیا څنګه لیږل کیږي، کوم ایمیل ته لیږل کیږي او په ایمیل کې څه نوشته کیږي. خو لومړی دانه تاسو ته تشریح کوم. په دریم نمبر کې بیا تاسو باید دغه فرمه ډکه کړئ. سمه ده. DS 157 DS 150 فرمه ده. دا ماتمي ده چې تاسو باید ډکه کړئ. د دې فرمې په اړه ما تفصیلي ویډیو جوړه کړې، زموږ چینل کې شته DS 157 او دلته مې تاسو ته لینک اچولی ده. اوس راځي که په دې لینک باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو همغه ویډیو ته رسوي. خو زموږ چینل کې پیدا کولی شئ. DS 157 فرم په اړه ما تفصیلي ټوله مکمل ویډیو جوړه کړې. او دې نه وروسته څلورم نمبر کې تاسو باید یو HR لیټر ځان سره ولرئ. صحیح. دا HR لیټر څه ده؟ HR لیټر هغه کمپنۍ چې تاسو یا کوم کمپنۍ سره کوم خارجي سره هر نهاد سره تاسو کار کړی وي، هغه باید ډایرکټ یا انډایرکټ خارجیانو سره کانټراکټ لري او هغه کانټراکټ نمبر باید په HR لیټر کې ذکر شوی وي چې دغه امریکایانو نه اخیستل شوی ده.
په دې کې فقط د یو تایید ده چې تاسو د کمپنۍ سره کار کړی، کمپنۍ باید تاسو تایید کړي چې د تاریخ نه تر دې تاریخ پورې د کار کړی سي ده. یعنی لکه دلته لیټر اف امپلایمنت لیکل شوی، دلته خپل یو څه مشخصات لیکي لاندې. په دې کې تر ټولو اړین دي چې تاسو نوم، تاریخ تولد، تاسو آی ډي نمبر، جاب ټایټل، په کوم ځای کې تاسو وظیفه وه، څه وظیفه مو درلوده، او دغه نه وروسته څومره وخت تاسو دې سره کار وکړو یا سټارټ ډیټ اینډ ډیټ دا باید پکې ذکر شي سي ده. او لاندې هغه کمپنۍ باید په خپل اچ آر لیټر کې خپل کانټراکټ نمبر ذکر کړي، یعنی هغه کانټراکټ نمبر چې دوی د امریکا له دولت څخه اخیستی وو، تاسو په هغه کانټراکټ کې کار سره کړی سي د یو دنده په پر مخ وړي. د نه وروسته ریکمنډیشن لیټر ضروري ده. ریکمنډیشن لیټر څه ته وایي؟ ریکمنډیشن لیټر یعنی کومه کمپنۍ کې چې تاسو کار کوو، تاسو سپروایزر یا تاسو د کوم امریکایي لاس لاندې کار کوو، لکه تاسو ام پی سره کار کړی یا بل کمپنۍ سره، تاسو امریکایي سپروایزر چې تاسو دغه ترڅنګ کار کړی ده، هغه باید تاسو ته یو ریکمنډیشن لیټر درکړي. په دې کې باید دا فقط ذکر شي چې اندا کس زه پیژنم، نه دې نه دې ما سره کار کړی ده او د دې له طرفه د امریکا دولت ته هیڅ کوم مشکل نشته، د دې ضمانت کوم دغه کس یا تاسو خپل نوم، تاریخ تولد، تذکره نمبر، په کوم ځای کې وظیفه وه او سټارټ ډیټ اینډ ډیټ دغه یو څه کې نوشته کوي. لاندې دغه کس وظیفه، امضا او دغه کانټاکټ ډیټیلز ډیر ضروري دي په ریکمنډیشن لیټر کې سي ده. دغه ریکمنډیشن شپږم نمبر باندې خپل پاسپورت باید ولرئ او په اووم نمبر باندې آی ډي کارت، هغه کارت چې د کمپنۍ له طرفه تاسو درکول شوی وي، تاسو د وظیفې کارت. دغه وشیان ډیر ضروري دي ملګرو سي ده. دا ټول چې ځان سره ولرئ، دغه نه وروسته تاسو څه کوئ؟ دا ټول اسنادونه یو پی ډي اف جوړوي سي ده. یو پی ډي اف مو چې ترې جوړ کړو او پاتې د نوي چې دغه اسنادونه پرته هیڅ اسناد مه ورلیږئ سي ده. هیڅ اسناد د دې لپاره خپله SIV بار ذکر کړی دي چې سرټیفیکیټ، اپریسیشن لیټر، تعلیمي اسنادونه او همداسې نور اسنادونه موږ ته مه رالیږئ. ول هغه د قبول وړ نه دي. کوم اسنادونه چې ما درته ذکر کړل، بایوګرافیک ډاټا ده، سټیټمنټ اف تریټ ده، ډي اس 157 فرم ده، اچ آر لیټر، ریکمنډیشن لیټر، خپل پاسپورت یا تذکره، ورسره آی ډي کارت. دغه اوه شیان ضروري دي. دا ټول چې ولرئ، دغه ټولو نه یو دانه پی ډي اف جوړ کړئ او عنوان ورکړئ. لکه زه څنګه جوړوم، زه خپله دلته خپل کمپیوټر کې پی ډي اف ایکسپرټ استفاده کوم او زما کمپیوټر میک بک پرو ده. تاسو چې هر کوم کمپیوټر استفاده کوئ، هماغه کمپیوټر کې مثلا که تاسو ډل استفاده کوئ، په هغه کې تاسو کولی شئ د اډوب اکرابټ ډي سی نه کار واخلئ سي. د هغه هم ډېر ښه کمباین کوي. پی ډي اف نه ټولو فایلونو نه یو فایل درته جوړوي. نو په ډېرو طریقو باندې تاسو کولی شئ فقط یو پی ډي اف ترې جوړوئ ټولو اسنادونو نه سي ده. او دلته عنوان ورکوئ SIV پیکج، سمه ده، SIV پیکج په نوم باندې دا مکمل سیو کوئ سي ده. دا مو چې سیو کوو، د نه وروسته پاته د یو ملګرو د ډي اس 157 په اړه ما مکمله ویډیو جوړه کړې، زموږ چینل کې شته. دا باید امضا شي، څنګه ډکیږي، مکمل تاسو ته په هغه ویډیو کې ما تشریح کړې ده. نو دا کوم ایمیل ته لیږل کیږي؟ دلته د کیک ایمیل د دې کوم دغه ایمیل د سي ده، افغان SIV application @state.gov. که یو نقطه په دې کې تغیرات راشي، تاسو فکر وکړئ اپلیکیشن غلط ته تللی سي ده. نو دغه ایمیل او نور ټول لینکونه تاسو د ویډیو ډسکرپشن بخش کې پیدا کولی شئ، هلته زه درته پکې اچوم سي ده. نو خپل جیمیل خلاصوئ. په جیمیل کې اول ټوکې دغه ایمیل نوشته کوئ، اندې ته لیږئ سي ده. سبجیکټ لاین کې څه لیکئ؟ ډېر ضروري ده ښه ملګرو. سبجیکټ لاین کې باید تاسو خپل نوم ولیکئ، تخلص ولیکئ، بیا مخته ورسره خپل تاریخ تولد، مکمل تاریخ تولد باید ولیکئ سي ده. سبجیکټ لاین کې نور هیڅ هم مه لیکئ. بیا ډسکرپشن بخش کې فقط ډېر خلاصه ولیکئ. I have attached my SIV package, please find the attached. فقط همدومره ډېر خلاصه ولیکئ. ډېر اوږد بیان مه ورسره لیکئ. دغه پیکیج ورسره اټچ کړئ او سند یې کړئ. سند نه وروسته تاسو ته 15 دقیقې یا 10 دقیقې وروسته اتومات ریپلای راځي. ټول ریپلای چې تاسو ته راشي، نو تاسو مطمئنه کیږئ چې موږ خپل اپلیکیشن سم ځای لیږلی ده. او دې نه وروسته بیا تاسو منتظره کیږئ که چیرته ستاسو په اسنادو کې کوم مشکلات و، میس ډاکومنټیشن یا کومه فرمه مو سمه نه وه ډکه کړې یا کوم اسنادو کې مشکلات و، تاسو ته یوې میاشتې نه تر یوې نیمې میاشتې پورې حتما ځواب راځي. حتما د دې لپاره ځواب راځي چې تاسو اسنادو کې مشکلات وو. او د هغه نه وروسته که چیرته ستاسو اسنادو کې مشکلات نه وو، امکان لري چې 2 میاشتې، 3 میاشتې، 4 میاشتې پورې هیڅ تاسو ته کوم ځواب رانیسي، پرته له ټول ریپلای نه چې 15 دقیقې وروسته راځي. هیڅ ځواب که درته رانغی، فکر وکړئ چې تاسو اسنادو کې کوم غټ مشکل نشته. او د نه وروسته امکان لري تاسو ته کام اپروول راشي. کام اپروول نه وروسته ډېرې پروسې دي نورې چې هغه تقریبا تاسو ته بیا نورې فرمې ډکوي او ورته لیږئ. اوس لپاره همدومره کفایت کوي ملګرو. که بیا هم کومه پوښتنه لرئ، کولی شئ موږ سره کمنټ کې شریکه کړئ. موږ خپل ټول کوشش کوو تاسو سره مکمله همکاري وکړو. ستاسو همکاري به همدغه وي چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیوګانې نور ملګرو سره شریکې کړئ.
مننه او ښه وخت ولرئ.